دا اور د دې کور په دوهم منزل کې هغه وخت ولګیدو چې یوې دیارلس کلنې ماشومې هڅه کوله چې د مسلکي اشپزانو په څیر چې هغه یې په تلویزیون کې لیدلی وو غوښه او سبزي پاخه کړي. خو کله چې په پخلنځي کې اور ولګید، خوشبختانه هغه وکولای شول چې د عاجلو مرستو مرکز ته زنګ ووهي. د اور لګیدنې د خبر د رسیدو سره سم اور وژونکي باید په اوو دقیقو کې د اور وژنې وزني جامې واغوندي، ځانونه خپلو موټرو ته ورسوي او حرکت وکړي. د زر تر زره حرکت کولو لپاره عمله ډیر تمرینونه کوي تر څو هر وخت د شپې او ورځې لخوا حرکت ته چمتو وي. زیاتره دا تمرینونه تکراری وي. موږ هغه په وار وار ترسره کوو، ځکه چې موږ باید هر کله چمتو اوسو. مثلا د شپې په دریو بجو چې موږ په خوب کې یو، یو زنګ راځي او موږ باید سیمې ته ځان ورسوو. او په دې وخت کې موږ باید دا فکر ونه کړو چې دا زینه څنګه کیږدو، بلکې موږ باید دې کار ته لا دمخه چمتووالی ولرو. د اور وژنې دا ډله د امریکا پایتخت واشنګټن ډي سي ته نږدې د ویرجینیا ایالت د سپرینګفیلد په سیمه کې موقعیت لري. هغوی د خپلو کارونو د ترسره کولو لپاره پر خپل رئیس تکیه کوي تر څو هغوی ته لارښوونه او لازم معلومات ورکړي، او د هغوی لومړیتوب د خلکو د ژوند ژغورنه ده. زه تر ټولو زیات د ژوند د ژغورنې په فکر کې یم. زه همیشه دا معلوموم چې آیا په هغې ودانۍ کې چې اور لګیدلی خلک پکې شته او که نه، تر څو زه د هغوی ژوند وژغورم. او زیاتره زه د ودانۍ د سوځېدو په فکر کې نه یم. او کله چې موږ پوه شو چې خلک د اور په ځای کې نشته، نو په دوهم قدم کې موږ د خپلو د ملګرو په فکر کې یو. همداراز د ودانۍ فکر هم کوو، خو د یوې ودانۍ د ژغورنې لپاره موږ د خپلو ملګرو ژوند په خطر کې نه اچوو. که موږ پوه شو چې په ودانۍ کې څوک شته، نو خپل ژوند په خطر کې اچوو او حتی کوښښ کوو چې وژغورل شي. خو یوازې د ودانۍ د ساتلو لپاره موږ د اور وژونکي ژوند په خطر کې نشو اچولی. د امریکا په متحده ایالاتو کې د اور وژنې د ادارې هر مامور ته د خپل ښار او کلي د معیارونو پر اساس امتیاز ورکول کیږي، او په همدې ډول د مربوطه سیمې خلک هم دې ته مجبوره نه وي چې په مستقیمه توګه د عامه خدماتو لپاره پیسې ورکړي. د اور وژنې ځینې ادارې د خپلو کارکوونکو شمیر د رضاکارانو په استخدامولو زیاتوي چې هغوی ته هم د مسلکي کارکوونکو په څیر روزنه ورکول کیږي. موږ هم د اور وژنې د رسمي کارکوونکو په څیر روزل کیږو. زموږ مهارتونه د کار وخت او ټول هغه لازم شیان چې د اور وژنې رسمي کارکوونکي له هغه څخه برخمن دي زموږ هم باید زده وي او وی لرو. یوازینی توپیر دا دی چې هغوی معاش اخلي او موږ افتخاري کار کوو. په نننۍ نړۍ کې اور وژونکي په ودانیو کې د اور وژنې څخه پرته باید نورو سترو دندو ته هم چمتو وي. هغوی سترو چاودنو او طبیعي ناورینونو لکه زلزلې لپاره هم باید چمتو وي. پرې ویاړم. هغه په هایټي کې د زلزله ځپلو سره مرسته کول وو. موږ وروسته له هغه چې په تېرې جنوري میاشت کې په هایټي کې زلزله وشوه، هلته د دوه اونیو لپاره ورغلو تر څو له خلکو سره مرسته وکړو. د اور وژنې یو کارکوونکی باید د فزیکي او ذهني لحاظه د ښه صحت خاوند وي. خو دا یو رضایت بخشه کار دی او اور وژونکي د یوې ټولنې او ښار لپاره اتلان وي. د خپلې همکارې فرشتې عزیزي دا رپورټ ما سید عزیز رحمان تاسو ته وړاندې کوو.